د ناګهانه مصیبتونو نه د بچ کېدو د فاره دعا، د شوګر او د کینسر او د فالج نه د بچ کېدو د فاره، د سحر او د جادونو د بچ کېدو د فاره، او د بد نظر نه د بچ کېدو د فاره د دعا ده. امام قرطبی رحمت الله علیه فرمایي په دې دعا باندې زما دومره یقین دی، د کم وخت نه چې ما دا دعا وای اورېدلې ده نو د هغې وخت نه فرادی خو ما ته هیڅ یو ضرری سیس چې دی نو دا تکلیف نه دی راکړی. وزې ورځ مدینې ته تللی وم، او مدینه کې زمانه د شپې دا دعا یې رشي وه. د شپې وای ما ته لړم ټک راکو، وای زه چې رافاسېدم وای ما سوچ کاوه چې ما ته دې لړم دا ټک ولې راکړی دی، نو وای په دغه شپه باندې زمانه دا دعا یې رشي وه ځکه ما ته لړم چې دی نو دا ټک راکړی و. هغه آسانه غونتې دعا هغه دا ده: بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. ابان رضی اللہ تعالی عنہ دا حدیث دا خپل شاگردانو ته بیاناو، او ابان رضی اللہ تعالی عنہ فالج والو پر یو طرف باندې و شاگردانو ته ایرانو چې موږ ته رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه دعا بیانوي په خپل باندې فالج وحل دی. و ابان رضی اللہ تعالی عنہ شاگردانو ته ویل چې حیرانی گئیم دا فالج ززک وحل او مچ په دغه ورځ باندې زمانه دا دعای رشی و نو زکه ز پالج په ما باندې اٹی کو کو. نو کم خلق چر دی دعای اهتمام کوي دغه خلق باندې با کینسر پالج شوګر ناګهانه چې سمر آفتونه دی الله رب العالمین به تخلاصي او بچکی دې دعای اهتمام وکي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.